ابو جهل شروع شو یو کس په مکه کې تیارو چې را پاسه زو نو د مکې چې څومره سردارانو دا ټول د ابو جهل سر را روان شو سوا د ابو لهب نه د نبی اسلام چې کم ترو هغه د صد عذر د وجه نه پاتې شو او په خپل ځای باندې د ابو جهل روري را روان کو ابو جهل روري هغه ته ویل چې زما په ځای ته لاړ شه او په ابو جهل په رور باندې د اصل کې 4,000 درهمه قرضه وه د ابو لهب په قرضه وه نو د ابو جهل رور ورته انکار هم نشي کولی ځکه قرضدار یې و نو هغه هم را روان شو په خپل ځای دی ولیږو دویم امیه ابن خلف دا هم د مکې په سردارانو کې و دا هم ابو جهل ته وایي زه نه ځم وایي نه ځم زه تا سره جنګ لی نه ځم دا ما ولې انکار وکړو خو ابو جهل پې زور ولګو بیا را روان شو دا بدبخته که نه اول انکار کړی و او د انکار وجه یې دا وه که نه چې د دې امیه ابن خلف دا سعد ابن معاذ رضی الله تعالی سره دوستی ورورولي و دا سعد ابن معاذ رضی الله تعالی د مدینې منورې دی نو د دې امیه ابن خلف د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی سره ورورولي و دوستی و نو چې کله به دا امیه ابن خلف شام ته تجارت لته که نه نو دی به ضرور د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی خوا لته د هغه سره به شپه په مدینه کې کوله او دارنګې چې سعد ابن معاذ رضی الله تعالی مکې ته به راغی نو شپې به بیا چا سره وي د امیه ابن خلف سره د دوی دوستی وه چې د دوی دوستی وه نو یو ځل د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی مسلمان شو د هجرت نه وروستو دی مکې ته راغی عمرې دپاره نو چې عمرې دپاره راغی نو د شپه د چا سره وکړه د امیه ابن خلف سره شپه وکړه د ده سره شپه وکړه نو د امیه ابن خلف ته بیا وي ما طواف له داسې ټایم کې بوزه که نه چې په حرم کې څوک نه چې زه ځان له ښه په ازاد زړه باندې طواف وکړم او دویم دا خلک مینې نه ځکه دوی ته پته ده چې دا مسلمان دی نو بیا به راته تکلیف را رسوي په داسې ټایم کې مې حرم ته بوځه چې هلته څوک نه نو د امیه ابن خلف ورته وي ټیک ده اوس دی کافر دی امیه ابن خلف او سعد ابن معاذ رضی الله څه شوی دی مسلمان شوی خو ورورولي و دوستي وه نو په غرمه ټایم کې دی بوستو په غرمه ټایم کې نو غرمه ټایم کې دی سعد ابن معاذ رضی الله تعالی د خانه کعبې نه طواف کو نو په دغه غرمه ټایم کې ابو جهل راغی چې ابو جهل راغی که نه نو د امیه ابن خلف ته وي دا در سره څوک دی دا لږ در سره څوک دی دا طواف چې کوي نو هغه ورته وي دا زما د انصارو او د مدینې منورې هغه دوست دی ملګری مې دی رور مې دی راغلی دی طواف له عمرې له راغلی دی نو ابو جهل ورته وي دا تاسو دا خلک راولی بیا پې دلته کې پناه ورته ورکوئ دا مسلمان شوی دی او ته ورله بیا هم پناه ورکړې ده راځي طواف کوي وی دا بېدینه خلک نعوذ بالله مسلمان ته وي دا بېدینه خلک تاسو دلته راولی نو چې دا بیا سعد بن معاذ رضی الله تعالی ته ابو جهل وي که د امیه ابن خلف در سره نه وی که نه نو تا به زما نه دلته طواف نه و کړی تا به زما نه دلته طواف نه وی کړی خو که د امیه ابن خلف در سره نه وی دی در سره دی نو څه چلو کومه سعد بن معاذ رضی الله تعالی ته په چغه وي قسم په الله کو دا طواف نه دې منع کړم که نه ته به ځې زمانه شام ته په کومه لار باندې ته به زمانه په مدینه باندې راشي مدینه به در باندې بنده کړم ته ما د مکې نه بند کړه ته به زمانه مدینې ته راشي چې سعد بن معاذ رضی الله ته دا خبره وکړه په تیز اواز باندې که نه د امیه ابن خلف ورته څه وي دا دوست ورته څه وي چپ شه دا خو زموږ مشر دی ته په چغه باندې اواز کوي ابو جهل که نه دا زمونږ سردار دی ته ورته په تیز اواز باندې خبرې کوي چپ شه اواز ښکته که نو سعد بن معاذ رضی الله تعالی ته څه وایي ای امیه چپ شه تم چپ شه قسم په الله ما د نبي علیه الصلاة وسلام نه اورېدلي دي چې ته به د نبي علیه السلام د ملګرو د لاسه قتل کېږي هغې خپل دوست ته وي ما د خپل محبوب نه اورېدلي دي چې ته به د هغې د لاسه قتل کېږي امیه ابن خلف ورته دا چا ویلي دي نبی علیہ السلام دا خبره کړې ده محمد دا خبره کړې ده صلی الله علیه وسلم سعد بن معاذ رضی الله عنه او هغه دا ویلي دي د باندې راپی راغی په یاره راغی بس په یاره شو هېڅ یې ونه وی کور ته لاړ چې کور ته لاړو نو ښځې ته څه وی یو خبره درته وکړم وی او وی زما د مدینې منورې دا کوم دوست چې راغلی ملګری هغه راته یو خبره وکړه پیسې درته وکړه وی دی راته وي چې ما د نبي علیه الصلاة وسلام نه اورېدلي دي چې امیه ابن خلف په زما د ملګرو د لاسه قتل کېږي
وی ښه او تا ته هم پته ده قسم په الله چې نبي علیه السلام دروغو نه وي. نو ښځې ورته وایي بس اوس خبره واضحه ده، بیا احتیاط کوه نو د مکې نه ونوځي. ګوره دومره پوه و چې نبي علیه السلام دروغو نه وایي، نو ښځې ورته وایي تا ته پته ده چې هغه دروغ نه وایي، خو بیا د مکې نه بار ته ونوځي. نو ابو جهل چې په ده پسې راغی که نه وی زه غزا له مدینې ته، وی چېرته هم نه ځم نو هغه ته خو خپل حالت هغه خبره معلومه وه د مدینې منورې د دوسته. وی نه ځم. وی ته ولې نه ځې؟ ته د مکې سردار یې، چې ته نه ځې نو دا نور خلک به څه لاړ شي؟ ابو جهل ورته وایي ته خو سردار یې چې ته نه ځې دا نور خلک به څه لاړ شي؟ وی نه ځم. امیه بن خلف بالکل کلک وی زم نه د مکې نه وځم نه. ابو جهل ورته څه وي؟ وی داسې کار وکړه که نه زه تاله د ټولو نه تیز رفتار اس ګورم چې ډېر تیزه منډه وخي، داسې اس ته له ګورم او زمونږ سره روان شه چې کوم ځای د خطره محسوس کړه را منډه کوه واپس مکې ته راځه. خو په دې موکره سره ځکه اوځه چې خلک پاتې کېږي ستا د وجې نه. امیه بن خلف ورته وی ټیک ده وځم، خو در سره وځم، خو د نیمې لار نه به واپس راځم. ګوره دومره یقین و چې نبی علیه السلام دروغ و، زه به د هغې د لاسه قتل کېږم، نو وی وځم در سره وځم، خو د نیمې لار نه به څه کېږم واپس کېږم. چې ټیک ده ابو جهل ورته ویل د مړه د لارې نه واپس راځه، خو اوس را سره ملګری شه. کور ته راغی، ښځې ته وی زما سامان مامان تیار که زه وځم. ښځې ورته وی د هغې انصاري رور د هغې انصاري دوست او وروره خبره دې هېره ده؟ سعد ابن معاذ درته څه ویلي وه خبره دې هېره ده؟ وی نه هېره مې نه ده، خو زه در کومې جهاد له ځمه زه کومې جنګ له ځمه نو زه د کومې جنګ نه ځم؟ زه خو صرف د مکې نه وځم او د لارې نه واپس را تښتم، خو چې دا خلک صرف وباسم د مکې نه، زما د وجې نه خلک پاتې کېږي چې دوی وباسم زه واپس راځم. زه در کومې ځم؟ ښځې ورته وایي ټیک ده خو ګورې لاړ نه شي. بس دی روان شو. چې روان شو کوم ځای کې به چې دوی پړاو اچو د به خاص د ځان خوا ته تړو چې زما ته موقع میلاوېږي چې واپس تښتمه. خو د خدای شان ده او د تقدیر فیصله دا وه چې ده ته به موقع نه میلاوېده چې واپس شوی وي. ده به ډېر کوشش کو چې واپس راو تښتي، خو دومره به د چا په نظر کې و چې نه شو را تښتېدی را پټېدی نه شو حتی تر دې پورې چې دی ورسېدو. نو دم ابو جهل ته انکار وکړ امیه ابن خلف، وی زه ستا سره نه ځم. خو ابو جهل په دې بهانه روان کړ، وی زمونږ سره اوس روان شه خیر دی بیا راځه، خو چې اوس ستا د وجې نه خلک پاتې نه شي. نبی علیه الصلاة والسلام مقام روحا ورته ویلی شي چې هغې ته ورسېد که نه نو ودرېد. صحابه کرام را جمع کړو، چې را جمع کړو نو نبی علیه الصلاة والسلام د صحابه کرامو سره مشوره کوي. نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي وایي تاسو ته پته ده چې موږ د ابو سفیان قافلې د تجارت قافلې پسې راوتي وو، هغه لاړه د لاس نه ووتله، خو ابو جهل را روان دی سره د اسلحې را روان دی، زمون خلاف را روان دی، مونږ پسې جنگ نه را روان دی. اوس څه وکړو؟ ماله مشوره راکړئ. اوس څه وکړو؟ مخکې لاړ شو که واپس شو مدینې منورې ته؟ ابوبکر رضی الله تعالی عنه پاڅېدو او ډېر ښکلی بیان یې وکړو او نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل د الله پاکه پیغمبره مونږ د مخکې ځو کو ته وایي چې ځو، مونږ ستا نه شاته کېدونکي نه یو. بیا عمر رضی الله تعالی عنه پاڅېدو او نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل چې مونږ ستا سره ولاړ یو، کو ته هر څه وایې مونږ به هغه کوو. نبی علیه السلام بیا یې مشوره راکوي. حضرت مقداد رضی الله تعالی عنه پاڅېد او مقداد رضی الله تعالی عنہ بیان شروع کو او په بیان کې څه وی والله لا نقول كما قالت بنو اسرائيل لموسى. اے دا الله پاک پیغمبره قسم په الله مونږ ته هغه خبره نه کوو کوم چې بني اسرائیل موسی علیه السلام ته کړې وه چې اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون. اے موسی ته لاړ شه او جنګ وکړه موږ به دلته ناست یو. مونږ ته دا خبره نه کوو. مقداد رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل وی د الله پاک پیغمبره مونږ به ستا نه جنګي ګستاخي طرف ته، ستا شا طرف ته، ستا نه مخې ته، هر طرف ته به مونږ ستا نه ولاړ یو. مونږ دا تا ته نه وایو چې ته لاړ شه او ته ستا رب دې پوه شي، مونږ به ستا سره ځو او بیا به هم جهاد کوو. مقداد رضی الله تعالی ډېر یو جذباتي بیان وکړو. ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ فرمایي عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ
عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی فرمایي وی چې کله مقداد رضی الله تعالی بیان کو کنه او دای وی د الله پاک پیغمبر مونږ هغه کار نه کو کوم چې بنی اسرائیل د موسی علیه السلام سره کړو مونږ بستانه هر طرف ته جنگیږو وی دا خبره چې مقداد رضی الله تعالی کړه کنه د نبی اسلام په مخ باندې داسې یو خندا رااله د نبی اسلام د مخ داسې تازه شو چې د مقداد رضی الله تعالی دا بیان واوریدو ځکه ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی فرمایي وای مونږ چې مقام روخا ته ورسېدو کنه نو د هر تن په زړه کې دا چې مونږ خو جنگ لنی را روان شوي مونږ خو تجارتي قافلې پسې را روان شوي وو نو مونږ د ابو جهل سره اوس جنگ څنګه کوو هر په سړي په زړه کې دا یو شک او یو خبره و چې جنگ به اوس مخکې څنګه کېږي مقداد رضی الله تعالی پاسې دا بیان وکړو کنه ټول صحابه کرامو تخ کوي چې د الله پاک پیغمبر مونږ بستانه هر طرف ته جنگیږو وی بیا د هر صحابي په زړه کې دا ارمانو چې ما د مقداد رضی الله تعالی په خبره کړې وي خو نبی علیہ السلام بیا आवाज کوي مال مشوره راکړي مال سره راکړي مقداد رضی الله تعالی دومره جذباتي بیان وکړو بیا نبی علیہ السلام فرمایي مال سره راکړي مشوره راکړي سعد ابن معاذ رضی الله تعالی پوه شو چې د نبی علیہ السلام اشاره چاته ده ځکه چې عمر هم چې دی نو دا مهاجر صحابي دی مقداد رضی الله تعالی مهاجر صحابي دی ابوبکر رضی الله تعالی مهاجر صحابي دی او نبی علیہ السلام بیا आवाज کوي مال سره کوي مشوره راکړي نو سعد ابن معاذ رحمه پوه شو چې د نبی علیہ السلام اشاره انصار ته ده اے انصار تاسو لږه مشوره راکړي نو سعد ابن معاذ رضی الله تعالی پاسېدو دا انصاری صحابي دی پاسېدو بیان شروع کو او بیان شروع کو او د بیان خلاصه دا او په اخر کې فرمایل د الله پاک پیغمبر مونږ پتا ایمان راوړی دی مونږ پتا سره راوړی دی ایمان راوړی دی مونږ ته د الله پیغمبر منلی قسم په الله کو تر ته و چې دریاب ته وردانګي مونږ به ټول وردانګو یو انصاری صحابي برانه مرستونه پاتې کیږي غزا یې دی کنه چې جنگ کو تر ته اوس وایي چې ټول انصار دریاب ته وردانګي مونږ به وردانګو یو انصاری صحابي به شاته نه پاتې کیږي چې کله سعد بن معاذ رضی الله تعالی د انصارو د طرف نه دا بیان وکړ کنه نبی علیہ السلام بالکل څه شو مطمئن شو او خوشاله شو ډیر زیات خوشاله شو نبی علیہ السلام د مخ کې تلو سره وکړه فیصله وکړه چې زو اوس کو د ابو جهل د قافلې سره جنگ راځي او کو د ابو سفیان د قافلې سره جنگ راځي خو وروستو کېدونکي نه یو موږ به اوس څه کوو غزا کوو